دا چمکنی چمپئین کرکٹ لیگ رنگالن تقریب پا گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول چمکنی کی منعقد شو. د دې پروگرام مشر ملما دا جماعت اسلامی M29 امیدوار ریٹائرڈ جسٹس محی الدین و. په دې پروگرام کې د سوکانو سماجی سیاسی او د لوګو سره تعلق لرونکو خلکو په یو لوی تعداد کې شرکت کړی و. مېلمنو په خپل خطاب کې د لیگ چیرمن افتخار خان ته مبارکباد ورکړو او امید ظاهر کړو چې دوی به په مستقبل کې هم همدغه شانتي ټورنمنټ انعقاد کوي. په دې موقع مشر ملما د ټرافی رونمائی وکړه. چمکنی کہ آج پھر ایک دفعہ جو ہے نا وہ کرکٹ کا میلہ سج گیا ہے اور لوگ جو ہے نا اس میں بڑے جوک در جوک آئے ہوئے ہیں. اور میں ایک یونیک جو تقریب ہے جو پہلے گراؤنڈ میں ہوتی تھی وہاں پہ MCG میں یا ابھی یہاں پہ ہو رہی ہے تو میں اس سے بڑا متاثر ہوا ہوں. اور گڈ ارینجمنٹ اور آپ کی میڈیا کوریج بھی جاری رہتی ہے تو آپ بھی ایفرٹس کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی ایک گڈ ہے. اور 2 گڈس ہے افتخار کے لیے, 1 گڈ ہے آپ میڈیا کے لیے اور 3 گڈ ہم سب کے لیے کرکٹرز کے لیے کہ جو سارے شرکت کر رہے ہیں. اور ورلڈ ایونٹ اس سے ہمارے جو ہے نا وہ کھیل کی جو ہے نا وہ تقریبات بھی دوبارہ ہوں گی اور ہمارے جو ہے نا ہمارے لوگ جو ہے نا اس میں جو ہے مشغول رہیں گے بچے. اور انشاءاللہ تعالی ہمارے علاقے میں جو سپورٹس ہے کرکٹ ہے اور باقی سپورٹس ہیں پروگرس کریں گے. سراخو ما چې د دې دعوت وردل نو زما یو هغه ځواني وخت را یاد شو بلکې بچپنا چې د دې سکول زه سټوډنټ یم او د سره زما هغه مینا محبت دی چې دا سلا کې چې خپل کوټ بل کوټ تر عالم اټ از مای سیکنډ هوم. زما دا خواهش و چې د سره مکس اپ کېږم د سره با شاملېږم د دې دا گیم وګورم او وخت دومره کمې دی چې آی کې ټایم افورد کولای نشم. بهرحال زما دعا دی مونږ د چمکنی چمپئین لیگ باقاعده نن سرمنی اوپننګ پروګرام دی او نیمه سبحان د چمکنی ټي وي بانی ستاسو شکریا په دغه وجوهات ادا کوم چې ته د سپورتس په ګراوند او د دینی ګراوند په د کلی هر خدمت وي د چمکنی ټي وي خدمات پکې چانه پټ نه وي د ګراوند کې د رنگینی تاسو وګورئ نو د کټولي رنگینیانه به ان شاء الله کې خیر مخ کې به میچونم خو دغه څه په خیر کوي. چمکنی ٹی وی ہمارا اپنا ٹی وی ہر یو د سوکنو ایونٹ خلا دا پارا چمکنی ٹی وی حاضر ہوئی دا یو صحت افزا مقابلی دی دې سره د دې ځوانانو ګرومینګ کیږي د نشو تماشو د بیرهروینا دا ځوانان دې سره منی کیږي. هلال او افتخار ته خراج تحسین پیش کوم چې ایونت دې ځوانانو لور کو او مونږ به پورا د مرسته کوو ان شاء الله. ډیره مهرباني مې صبح صاحب خوشاله ما او زنده باد چمکنی ټي وي دا کم چې نن تاسو مخامخ د رنگینیانې ګورئ نو د دې ټولو چې کوم دا تاسو ته مخامخ کول والا دی نو هغه صرف چمکنی ټي وي نعمت سبحان صاحب دی د ډیره شکریه ومننه. او دا ان شاء الله د کرکټ ټورنمنټ دی په دې کې به ان شاء الله ټول سوکني ورته دا خواست دی چې ښه سوالي ښه د دادو شي دې کې ګټات او بیلات او ډوشتنه دې کې ګټیم نه سوکني به ګټي او که بیلیم نه سوکني به بیلي نو دې کې د هیچ هم نه دا ټول زموږ بچي دي او ان شاء الله ټول د خدای پاک. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو ډیره مهرباني نعمت سبحان وایي ستاسو چمکنی ټي وي بل زه هلال بیتا او افتخار بیتا خراج تحسین پیش کوم په دې دومره ښه ټورنمنټ باندې چې د الکانو له دومره ښه موقع ورکا پخوا خلکو کرکټ کړی دی خو دومره فیسیلیټیز ورته نو چې اوس ورته کوم فیسیلیټیز دي او ان شاء الله چې زمونږ اړک نه څومره سپورټ کیږي مونږ به د دې ټورنمنټ کوو. ډیره مهرباني شکریہ. دا لیگ به د 23 دسمبر نه تر 30 دسمبر پورې په ممتاز کرکټ ګراوند چمکنی کې منعقد کیږي. نعمت سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی.